جلالدین السیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ بخبل کتاب البدور الصافرہ کی یو خستہ روایت روڑے دے داس روایت دے چی عاشقان مومنان مسلمانان کلی دغا حدیث موری نظرن دے سکون ملاوی گی اور خوشحالی ملاوی گی یو باب لگئی ہما اعمال چی ہما میزان دل چی دے ہما درنون کی اعمال دی پدی بات کی ہما اعمال رسول اللہ مبارک بیانے کم چی پتل دا میزان کی دیر زیاد درانے دی دے مبارک کی روایت میں قلبی امام الانبیاء نے فرمائی دا قیامت رسول بھی حساب کتاب شروعی فرشتی برگاوی نیک اعمال ممتلی بد اعمال ممتلی فیصلہ مکیوی یو انسان نیک اعمال زیاد شو انسان تبا داغپا حقی با فیصلہ شی داغ انسان چلے جنت تبوزی فرشتو تبے حوالے کی یو انسان بداسوی داغ نیک اعمال بکوی گناہن میں زیاد بھی فرشتو تبے حوالے شی دے جہنم تبوزی محبوب میں فرمائی دل تبے یوزیوی آدم علیہ السلام ابو البشر اغبت تشریف فرمائی اوزان تانے میں شید رومان را چولوی مبارک میں شید رومان پسر کڑوی سادر اور مبارک بناستی اور نظارہ بکئی چزمان پا اولاد کی سمر اولاد زمانہ جہنم تلاللو سمر جنت تلاللو ورم گٹول بنی آدم کنا کہ کافران دی کہ مسلمانان نے طول آدم علیہ السلام اولاد دے آدم علیہ السلام کا نظارہ کئی زمان سمر بچی جہنم تروان دی سمر جنت تروان دی پدغا ٹیم کی بیو شخص بھی دا جہنم فرشتو بنی ہولی بھی جہنم تبی روان کری بھی مبارک فرمائی وہی آدم علیہ السلام پدغا انسان کا نظر پروزی چکل آدم علیہ السلام اگوری دعو محمد بھی دبد رسول اللہ مبارک امتی آدم علیہ السلام دخلی نبی آواز پرد کی وا محمدہ اے محمد راشا ستا امتی فرشتو جہنم تروان کرے لے گرمونگو تاسو زدہ سے محبوب پا محبت کراؤں شیئو اڈیر غیرتی دے مخدیر بھی وفادار ہے حقدیر غیرتی دے محبوب میں فرمائی ربی کریم لٹولو نزیان غیرتی دے اور مخلوق کی صدر تولو نزیان غیرتی دے محبوب میں فرمائی زبراشم آدم علیہ السلام پا آواز باندے آدم علیہ السلام مناتوئی اے محمدہ مخامخ اگرستا امتی فرشتو جہنم تروان کرے دے محبوب میں فرمائی زبراشم زبر فرشتو دویم زمانہ امتی چرچہ موزائی فرشتی با عرض کہ یا رسول اللہ دا اعمال نیک کم دی گناہوں نے زیادہ دی فرشتو فیصلہ کا دی جہنم تبوز جہنم تبی روان کرے دے محبوب میں ورطا فرمائی جہنم تبی سنگا موجدہ خزمہ امتی دے فرشتی با ورطا عرض کہ یا رسول اللہ من خماموری من خبرنا عمر شوے دے حکم شوے دے من خدا اللہ حکم منو حکم دار شوے دے چجا جہنمی دے جہنم دے بوزئی محبوب میں ورطا حدیث شریف الفاظ دی محبوب میں فرمائی زبا اسمان اللہ سلم ورطکم اوے یا الہ العالمین تا خما سنوادہ کڑی دا چیزم استاٹول امتیان بخما الہ دی فرشتی تا حکم کا چیزم دا امتی زما صرف دی فرشتہ رسول اللہ مبارک روانی کی میزان تا واپس لاش فرشتو تا وہی اے فرشتو ددی انسان ددی زما امتی حساب کتاب تمہارا سر راشدوں گئی فرشتی بلگیاوی بیا بنی کے عمال بد عمال تلی بیا بچی اگوری گناہونا مسیحاتی نیکیانی بکمیوی فرشتی کو یا رسول اللہ پا دوبارہ حساب کی دادا نیکیانی کمی دی گناہونا زیاد دی محبوب میں فرمائی زبا فقل بڑے مبارک تلاس کم یو کاغذ پر ہوں باسم محبوب میں فرمائی دی نیکیانی پتل کی بے بیدم اچانک با نیکیانی چلی بر روانی شی محبوب میں فرمائی فرشتی بدستخط کی اے راشی سے جنت فرشتو دا جہنمی نے دے دا جنتی نے جنت دے دے محبوب میں فرمائی وہی دا انسان دا دے جنت فرشتو دا وہی چی ماتا لگ محلت را گئی زدی شخص نتا پوس کو ما دا سوک دی ماسر دمر خیگروں کا دا جہنم لے را واپس کم اور جنت لے روان کم وہی دا شخص فراشی چلان دل سمر خستر خسان در کڑے دے الہ دل سمر
محمد رسول الله بیا به دغه امتي تپوس کوي یا رسول الله ډېر لوی احسان خو دې وکړو خو یا رسول الله دې کاغذ کې ځو چې ورکوټی کاغذ و او وزن یې ډېر زیات و محبوب یې فرمایي زه به ورته وایم ای زما امتي تا دنیا کې په ما باندې درود شریف ویلی و هغه درود شریف یې دله سنبال یې کولی و ما ویلې د دې سیله به هغه ټیم کې در کوم کله چې تا ته ضرورت وي نن درته ضرورت و نن مې د لاندې سیله درته معذور صاحب حالاتو د داسې غمخوار پیغمبر داسې وفادار پیغمبر په عشق او محبت کې راغونډ شوي یو چې هغه به موږ تاسو د قیامت په ورځ باندې نه هېروي عزیزان محترمو د نعتخوانۍ په دغه لړ کې اخري نعتخوان انشاءالله العزیز هغې نه بعد به بیا دعا کېږي لنګر به تقسیمېږي هغې ته دعوت ورکوم